السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بي دعوة بانتهاء گرمی دا او دا غرب لمن کی روانو ما ما زیاره دی بیا پا واک راواتی ما او گرمی دا تب پشکال پینزم شفاگم ورز دا بلکل دا غرنم خرشوی دی او دیر بانتهاء گرمی دا بی زیادتر جدینو باران نبکی نیشتا دیو جینا نگور پتیم بلکل خڑ پڑ پراتی دی او پری غرون بانیم دی سی فوگ مونتا کی دی ارتیات که دیگ آری تو گور ہے او پکی کچک گورون ایزا برا او خا کافی گرمی دی آسمان تو گور ہے بلکل خڑ پڑ لی دیخوا که گور ہے څنګه بسکټ دی ولا راوځه کیک دی ولا راوځه ماشا الله دې ته خیرات دې کی خیرات ها هغه دې سه ټول بس لګیای د نن کې خاصانه کې دې ته ولته ما بل ور دې کې شو ګره یې سارا کړو هغه پرې خو دا په دې چلم ته خدا ته ها څنګه ها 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 خوڑ کی بدمکاو بھئی گرمی دا خواہ دیر زیادہ آو کنا ہوا لگی خان لاؤ گرم ہوا دا آو کنا ہوا دیر زیادہ گرم دا آدل تا گزارو کرا نیگا خوشولیم نشتا خان لاؤ چی گرم دا ہوا ها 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 دا بارین لار دا کراس دی ودی دی دو ها کراس دی ودی کنه لار لاریک دی خورته څه شو دا دا پلان دی ها او دا بر دا دا اندقه موړه دا تا ته چې مای دا کاڼی پراتی ها نظر پوچا دی سي خان لکه وهلې جی پی نو لته څه دا وانه شو نه دی ها دا واده شو دی په دې پوهه شي نه او دغه کاڼه وته مخامخ ته د دغه نه لکه ما سي جاي دا ها فلا را بھائی خپل کانی تو روخ تو ہاں دلتم ہوا نہ لگی یار ہوا نہ لگی دلتم ارضی کی خبی انتہا دبتے بھائی ذرا ہم بارانوں کی بے انتہا گرمی دا گور ہے او سوالو کا دا خیر چ اللہ پاک دا خیر بارانوں کی او دا خیر بارانوں ورے ځکه چې ګرمۍ ډېره زیاته سیوا شوې ده کم خلک چې داسې په غرونو کې او داسې سایډونو ته اوسیږي نو هلته بیا ډېر زیات تکلیف وي د اوبو هم تکلیف وي او ځکه چینې او ولې کمی چې هم وچې شوې دي نو دعا وکړئ چې الله پاک د خیر باران وکړي دا ګورئ اوس موږ په دې غر کې ناست دي کې یو ښکته یو چینه ده او هغه هم داسې هلکه هلکه بهیږي ډېره مزه یې نشته په دې زګونو کې به اوبه وي
هم وچې شوي مکمل.